خیبر پختونخوا کې له چترال تر وزیرستان په 15 فروری د یوم یکجهتی کشمیر د ورځې په مناسبت په سکولونو کې تقریری مقابله د آگاهی سیمینارونو او د کشمیرانو سره د یووالي د څرګندونو لپاره ځانګړي تقریبونه شوي. ګډونوالو د کشمیری ولس سره د مکمل حمایت عزم کړی. پاک پوځ د جنوبی وزیرستان په زرمیلان سیمه کې 800 جریبه کرنیز ځمکه د کرنې لپاره مناسبه کړې ده. په 214 جریبه ځمکه غنم کرل شوي. بنو کې د مقامی بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د پوځي چارواکو، پولیسو مشرانو او د سیول انتظامی نمائندګانو بنو ضلع د پرمختګ او خوشحالۍ او د عامو انتخابات ترسره کولو لپاره په مؤثرو تجویزونو باندې سلا مشورې کړې دي. په ملم جبه کې د سیاحت د ودې لپاره د ایف سی نارت په مرسته جوړ شوي وینټر فیسټا فیسټیول سیالۍ کې د ملک له ګوټ ګوټ څخه ګڼ شمېر ځوانانو برخه اخیستې او د سیالیو په پای کې په ګټونکو او رنر اپ ټیمونو کې انعامونه ویشل شوي. د چترال په ارندو سیمه کې د ایف سی نارت په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې 300 نه زیاتو مریضانو مفت علاج او معالجه شوې ده.